سلامونه ملګرو، که چېرته تاسو هم ټیک ټاک کاروئ او ټیک ټاک ته خپل ویډیوګانې اپلوډوئ، نو نن په ټیک ټاک کې یو سیټینګ درته ښایم چې تاسو کله خپل ویډیوګانې هم اپلوډوئ، د هغې سیټینګ په ذریعې سره یې اپلوډوئ، امکان به ډېر د دې وي چې تر څو ستاسو ویډیوګانې څنګه شي په دې سره وایرل شي. که زه چېرته دلته تاسو ته دغه خپل اکاونټ ته راشم که نه، دا تقریبا ما دغه یوه 2 ورځې کېږي دا ما جوړ کړی دی. نو یو 2 ویډیوګانې مې اوس ورته اپلوډ کړې. تقریبا ما ځینې ویډیوګانې داسې اپلوډ دي چې په دې سیسټم باندې مې اپلوډ دي، هغه مخکې لاړې دي، او کومې چې په دې سیسټم باندې نه دي اپلوډ کړي هغه مخکې نه دي لاړې. مثلا نن دغه 2 ویډیوګانې دي، دا ما اپلوډ کړې اوس لږ مخکې، خو دومره مخکې نه دي لاړې. لکه د نورې مې هم همدغسې ساده اپلوډ کړي دي. نو په څنګ کې مې بیا دلته لاندې د یوه وګورئ 2688 کسانو کتلې ده دغه ویډیو. مثلا دا چې کله ما اپلوډ کړې ده، نو دا مې په دې سیسټم باندې اپلوډ کړې ده، په دې سره یې دومره ویوز ترلاسه کړي دي. ځینې داسې نور ویډیوګانې هم شته، مثلا لکه دغه لاندې یوه د 513 کسانو کتلې ده. نو راځئ تاسو ته هم دغه طریقه وښیم، تاسو خپل ویډیوګانې په همدغه طریقه اپلوډ کړئ تر څو ډېر ویوز واخلي. را به شئ سرچ ته، دلته به ورته ولیکئ کریټور کنټینټ انساید یا کریټور سرچ انساید. نو دغه مو چې کله ورته ولیکلو، دلته پاس په تاسو دغه راواوړي، په دې وی باندې په تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې په وی باندې کلیک وکړ، دلته به د خپل ویډیو مطابق ټاپک ولټوئ. یا مثلا ځینې داسې ټاپکونه مثلا 1000 میلیون ویو وایرل ویډیو، په دې باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ، نو دلته تاسو ته یوه برخه درکوي، دغه کومه غشی چې په لاندې ښکته لاړ دی، دا چې کله د 100 نه بره وي، کوم ویوز د 100 نه بره اخیستل شوي وي، مثلا زیات اخیستل شوي وي، مثلا لکه په دغه کې تقریبا 300 دي، 300 کا دي که نه، نو تاسو په دې باندې بیا ویډیو اپلوډوئ. خو که چېرته د 100 کا نه لاندې و، په دې باندې بیا ویډیو مه اپلوډوئ. مثلا دغه دی، را به شئ کریټ ته، ویډیو به له ګیلرۍ څخه راواخلئ. ما دا ویډیو راواخیسته، نیکسټ باندې کلیک کوم، دغه خو دلته راغی، یو څو وایرل هشټګ ورکړئ. لومړی خو کومه لیکنه وه هغه ورسره یو ځای کړئ، مثلا ما دا لیکنه ورسره یو ځای کړه، بیا وایرل هشټګ ورپسې ورکړئ. مثلا راشئ دلته هغه وایرل هشټګ کوم چې ستاسو ویډیوګانې وایرل ته وړي هغه ورکړئ. د هغې وروسته دلته کوم ځای کې چې مثلا تاسو وایئ خپل لوکیشن ورکړئ، نو زه دلته لوکیشن ورکوم نیویارک. را به شئ دلته نیویارک، مثلا دا لوکیشن مې ورکړ. مور آپشن ته به راشئ، دلته به کمنټ ته الاو ورکړئ. د هغې وروسته به لاندې راشئ، الاو های کوالټي، دا به تاسو آن کړئ. آټو چیک کاپي رایټ ساوند چیک کوئ نه چیک کوئ، نو هغې باندې به هم کلیک در سره وکړئ. ښه، را به شئ اوس پوسټ پی کړئ. په دې سره به ستاسو ویډیو ډېر ویوز هم ترلاسه کړي، او همداشان ستاسو ویډیوګانې به مخ پر وړاندې لاړې شي، او ټیک ټاک اکاونټ به انشاءالله ستاسو فار یو ته ځي.